زمونږ یو مشر دلته راغلی و، هغه وایي چې زه خو تاسې له ګلپاڼه نه شم راوستی، نو ما ګلپاڼه چې له اور کې آفر کولو ما په کم نیت کړی و، دخ په کم نیت دلته بیان وکړو. زه تاله ملا را ولم، پلانې ملا را ولم، پلانې ملا را ولم، پلانې ملا را ولم. ډېر ښه خبره چې دکه ملا را وستلو په نن سټیج نه ودا پیغام مو ورکوم چې اول خو هغه ملایان تا خو کورونه وران کړي دي، هغه مولیان ملایان خو ته منې نه، هغه مولیان تا خو هغه عقیده منلې نه ده. نو تا مطلب نه چې ته نن یو پروګرام را راوستې شي هغه مولا طارق جمیل صاحب، ډېر ښه خبره چې ته طارق جمیل صاحب راوستې شي، نو مطلب دا چې تا خو دا جرم کړی په لنډې مدل تحصیل کې چې د خلکو کورونه د ورانول په دې عقیده باندې. نن هغه خلکو لته دا عقیده ورکوي چې دلته به زه هغه خلک راوالم، زه خو ګلپاڼه نشم راوستی، نو ما په کم نیت ګلپاڼه راوسته، خو ده په کم نیت بیان کړه. الله دې وکړي. نمبر ایک، چې دا سړی په سټیج ولاړ وي هغه د خپل کار وکړي، الحمدللہ. دویم دا چې هغه مشر ته نن یو بل جواب ورکوم چې مشره زه خو ګلپاڼه ما خلکو ته آفر کړی، ما قتل نه دی کړی، ما زه په قتل کې نه یم شامل، تا ورتا ملګري په قتل کې شامل دي، ته په قتل نه بعد به څه ما مخالفت وکړي. زما د نن د راتګ کوشش دا نه و چې زه د ستاسو د محفل کولوالې نه راغلی وم، خو افسوس و چې دغه د سټیج د سټوډنټانو سټیج د غلط استعمالولو نه بعد زه مجبوره شوم چې هغه ما دا جواب ورکولو چې ښه خبره ده چې ته خو عقیده بدله کړه. دویمه دا چې زه خو شکر الحمدلله که زه کوم کار کوم یو نیک مقصد لې کوم، د تا خو سیاست مقصد و نو هغې د مجبورۍ د وجې نه ما دا نن جواب ورکړو، نو چې ځکه چې دی دوباره هر محفل نه د یو ادابو په طریقه کې درومي، امید لرم چې دی به بیا کثیرې په چانسې داسې غلطې خبرې نه کوي. امید لرم ځکه د خپل منصب مطابق الله پاک تمہارا ډیر زما یو ملګري پوسټ کړی و، هغه یو پوسټ کړی و چې ته په مشایخ یو عالم سے خبرې کوې چې ته هغه شکل نه لرې، هغه مولا په دې قتل کې شامل دی، هغه مولا په دې قتل کې شامل دی، نو ته خو خپل اسلامي شکل کې باوجود هم په دې شکل کې یې، نو هغه انسان ته د شکل په وینا کول پکار دا دي چې دا خلک د خپل منصب مطابق خبرې کوي، د خپل منصب مطابق ناشتای کوي، د خپل د ماشومانو مخکې کې د تعلیم تربیت ولا ورکوي، د تعلیم عبرت ولا ورکوي، د تعلیم رڼا ولا ورکوي. یو ځل خو اوسه پر خو په علاقه کې که خیری څوک دعوت نه ورکوي، نو تاسو د سټوډنټانو د محفل یې خوښ کړو چې د ستاسو په ځای کې راغی ودو داران کې بیان کولو، نو هغه مجبوری وه چې موږ په هغوله جواب د دې سټیج نه ورکولو. نور